ٹھیک ٹھاک برابر ہے د کم زے د خیر سن شرنگل جی شرنگل دی دے کنا یو دو تہ پوسونو کوم دارا تہ وے کنا جی چدا کم ملمانه چې راځي نو ردیو عزت او ملمستی هغه حق ادا کوي کنه زکه چې دا زمون کور تر روان دي زمون در تر روان دي نو بالکل روان دي هغه تاون ور سره روان دي کنه ده ها ملګری تاسو نوم ده جنید تم د شرنګلې مردانه خد تاسو نو مردانه مطلب تاسو د دې شرنګل والا ملمانه خانو دار ته وای چې ټریپ دې څنګه بس الحمدلله کومراټ دې خوښ شو دویم پیرا دیدا چې دغه زم کومراټ ته ټیک دا زیات خود دیو دی غمنګم مطلب پیغه داوازه کو چې مونږم د دیر یو ټیک دا نو د خیره سره امید ساتم چې خوښ شوی به مهمي خو برای مهرباني دا ویډیو چې کوم د چینل د پاره کوم په ملک اجاز په نوم باندې چینل دی ټیک دا او کوشش می داده چې د دیر کم نور خپل خپل زین دی هغه درته وخیم ټیک شو او سمې کړی هم دی نو چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ ٹھیک ده اوکے زه مهرباني السلام علیکم آپ سے یہ بات پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کا وزٹ کیسا رہا بہت زبردست ایسی خوبصورت جگہ میں نے پہلے نہیں دیکھی مطلب جس طرح وہ جو بڑی ہے نتیا گلی جس طرح نہیں وہ کچھ بھی نہیں اچھا تو یہاں کے آپ کو کون سا مطلب جگہ یا مطلب کون سی چیز آپ کو ایسی لگی جو آپ کو مطلب بار بار آنے لگے ایک تو یہ دریا ہے اچھا زبردست ہاں جنگل ہے یہاں پہ ہاں اور تیسرا یہ پہاڑیوں کے درمیان ویلی جو ہے نا بالکل جی زبردست اور ضرور آئے یہاں پہ اور بہت خوبصورت جگہ ہے بھائی بہت محنت کر رہے ہیں ان کا چینل سبسکرائب کریں ملک اجاز صاحب کا ان کے چینل پہ کافی ویڈیوز وغیرہ بھی آتی ہیں تو ان کو سبسکرائب کریں تو یہاں کے آپ کو معلومات ملتی رہیں گی تھینک یو سر تھینک یو بہت مہربانی سر ناراغلی ہاں مردان ناراغلی نن اتفاقا خبر ہے جماعت زیاد خلق مردان ملا نو یا خو گرمی نے مردان کے ڈیرا زیادہ گرمی ڈیرا زیادہ تھا یہ تپوس کو مجھے کم سنگ جی جی ہاں سر خیستہ دے ماں کا دم نہ رہ لینے تو جب بیا تھا اس طریقے اس کو تو ابو دے چراغ لے کے نا تو سنگ لے چار دے اور پل کم سٹا کر لیس پہ لوں سیون سبا پہ سلورم کی آگو تے سوئے اندوارے چکر ضرور رہو لے رہو ہے نا کافو انجائی کر مرگر رکھائیں چک چاک برابر ہی لگے ویڈیو مونے کو تکم جائے رکھ رہا تے مرگری تا کتے مرگری سنو منم دے رکھ رہا حمید اللہ او حبیب اللہ رس رولار دی تے مرگری سره تعلق دے راغل دی تے زینا پندونا علی فری ٹائم بو سرو ہر کتا لا نہ موسم میں ڈر مزیدار دے کم چیز ہم ال تے فبروری موسم نے نو آمد دل تے جولائی دی دس دے اگر بلکہ داغے نہ ہوندی اپ چکر لراشی او خپل مرګرو ته سوینا کوي بالکل زه یوټیوب چینل چلوم او دا ویډیو دا غیله لپاره جوړوم خپل مرګرو ته څه ویل لپاره ملګرو تم دا فاست دی ما دې دې دی واځ چکر راول ها ان شاء الله چې راواز چکر ورته دا هوښ سره دا هوښ سره وي او زه ورته یو ریکوست تاسو ته تر باندې کوم چې د ملک اجاز چینل خامخا سبسکرایب کړئ لکه چې زما سره حمید بھائی او حبیب الله ولادي او تاسو هم د قوی چیرې د ملک اجاز چینل ته کوئ سبسکرایب کوئ غواړی ها او تاسو غواړئ نو سره اوسه چرته مزه هم د دیو پشان نور سلګارن روم ګورم چاغو ستا سورات دي د کومرات واره کې زما سره اوسه واو ها ملګرو دیس مین is my so nearest and dearest friend his name is inayatullah aur agle de kumrat patwar bandi aur malgari bor sara su ki mata patnish te su di war sara da pishawar margari di ko da youtube channel pa video agle vlog ko ma tik shop kumrat pal dir di kam tu da kham shesh ro shwe de da khair sa aur pegam war ka khul ta
ٹور دیسن کو ډیر زبردست ہم کو لگا سٹے لان دیوا او ټول کو طرف روان کوم زمونه کو گاډه ها نو ہمیشہ کوشش کوا چې ہم دا قسم گاډه لوکل گاډه رامو دي ها چې لوکل گاډه نه نور بیا ما مثلا نو ملګرو د دې کسانو چې کوم د کومراټ وزټ وای تنګ چې پورا شو کاډي په شاکړې دی روان دي او یو څو ته پوسونه چې کوم چیرې مزای ورکړو کور نه کا ملګری نوم دې راته لګوای کلیم الله نوم دې کلیم الله نوم دې تعلق دې کوم ځای سره مردان سره تعلق دې لکه زمو خصوصي مهمانه خا د ټول مردان دي خا مر ذکر الله مطلب راشی کمر ازی بالکل زبردست ہے ہاں کیسا علاقہ لا تو چکر علاقہ لا چراش دلتا والا مزہ بہت ہے تو استاد سنم جی اصغر علی اصغر علی بھائی سنگا مزہ ہی وکلا کوئی نکلا خمزہ ہی وکلا کنا او سدی دسی لک تب چلاڑ شین دو کومراٹ نہ بس دسی ال تب وینا کی جی مطلب کومراٹ کی سدی سی کدی چنور کسان راشی ملګرو دا ټول کسان د چاچی ویزر پورا شوی دی آغا مطلب په واپس باندې دی او دغه سی دی نور ملګرو ورزم السلام علیکم ملګرو نوم بم را شامل وای او دا سو خبري برا سره کوي د خپل ټور بار کې راته وای څنګه مزه یې وکنه واپس جاز بانڈا کی یہ ابشار دے ٹھیک دا زور تو پرون تلے عمر ڈیر زیاد زبردست ہے او کب بانڈا کی چتا سٹے ہو گئی دا گئے تقریبا 3 گھنٹے نور بیا راغا دے خود سٹے وش بیا آسان شی کنا نو دا زما ملگری تول دا مردانو سیدون کی عالم خاد و آباد و بریالی رہا او خوشاله و سی ملک اجاز دعا کی خامخایات ساتے او خپل مرګرو ته ضرور وای چې دا ملک اجاز یوټیوب چینل خامخا سبسکرایب کړئ او تاسو به زکه سبسکرایب کوئ چې دا ویډیو به شیر کوئ د خیر سره ډیر زیات مننه